چترال خبر پختون خوا در رقبی بلی ها سر در طول نغاٹ زلده ده ولی در رقبی بلی نسبت ده دی عبادی دی رکم ده دغ وجده چی ده حکومت ده طرفا دی تفن هم کم ملوی گی ولی چترال پا طریقه که سیور سوسیلی یو خی کردار ده کبی آی سی ڈی پی ده چترال مختلفی سیمی ده سراب ده مچکول ده پارا ده خوار اونالو پا غاره زی پا زی حفاظتی پوشتون جوڑ کرد چې د سره به د چترال غټه برخه د سیلاب د تباهۍ نه بچ شي د جنګ بازار او ډیسیو هوس د بچ کولو دپاره چترال ګول کې حفاظتي بندونه جوړېدو نه پس مقامي خلکو ته دا منصوبه حواله کړې شوه دغه شان هون او فیض آباد کې هم د اوبو خور یو اوږد لختې او سړک جوړ کړی شو چې د سره به اوس نه صرف اوبه د ځای کېدو نه بچ شي بلکې سړک هم محفوظ پاتې شو.